تاسو خبر یې چې دا یو سرو ذکر کې دلته تھانه عمرزه علاقې کې یو انتهایی افسوسناک او دلخراش واقع شوې ده چې کم کې درې ورونه او د هغه ډېر د ظلم وال قتل شوې دي. نو په دې خبرې پورا علاقه هم کې ډېر خلق خفه دي، او دې علاوه مونږ ذاتی طور پر دې باندې ډېر زیات خفه یو دا چې کم ظلم شوې دي. نو دا کیس مونږ ایز چیلنج او ایز پریورٹی اخلو لگیا یوں کہ دا 400 پولیس دے پارا اور خیبر پختونخوا پولیس دے پارا یو چیلنج دے دے حوالے سر خیبر پختونخوا انسپکٹر جنرل آف پولیس ڈاکٹر محمد نعیم خان سے اگر نوٹس کے دا پورا کیس ہوں دے اور روزانہ بنیاد بانے اگر مونگنا دے انویسٹیگیشن پروگرس رپورٹ ہوں گاڑی او دے آجی صاحب ہم دا ڈائریکشنز دی چہ دا چکم ڈیر غٹی او ظلم شوے دے دا ڈیر افسوسناک واقع شوے دا. نو دے کہ چا سر دا واقع شوے دا دا ظلم شوے دے نو آغو تا دے مونگ انصاف ورکو دے علاوہ یو ڈیر خطری کیس را بہترین انویسٹیگیشن تفتیش دے کیس ہوشی او چکم پا دے کیس کے ملزمان دی آغا دے خپل کیفر کردار تا مونگ ارسو. نو دا مونږ د پارا په پرایورټی کې ډېر امپورټنٹ کیس دی. دې حوالے سره دلته یو سپیشل انویسټیګیشن ټیم هم جوړ شوی دی چې کوم کې ڈی پی او سے په سربراهی کې مونږ افسران ټیم کې اچولی دي او هغه د ملزمانو گرفتاری او دې علاوه چې تفتیش یو ډېر ښکلی طریقې سره وشي چې سبا د ملزمانو ته عدالت نه سزا هم ملو شي اگر دا پارا دا ٹیم کار کئی لگیا دے. انویسٹیگیشن دیر زیاد تفصیل کے بدے ٹائم بدے تاثر ہر یو پوائنٹ کے نظم ہم خو براڈلی بدا خبر او کبا چے تفتیش حوالے سرا مونگ سائنسی بنیاد بانے، ٹیکنیکل سائٹ بانے، ہیومن انٹیلیجنس او ہر طریقے سرا با انویسٹیگیشن کو لگیا یو او انشاءاللہ چے خودے خو خیب نو دیکھے با اللہ تعالیٰ متکامیابی راکیں. پرائم اکیوز دے نادر، نو نادر عمرزئی حوالے سر مونگ انفارمیشن دا دے چے آغا چے دا واقع چکل اوشوا نو اغے نپس ود لیس دین 24 آرس کے دسرا مخ کے نویزا بنو دے ملیشیا تلاڑو اول تا اتختے دو اگ دے پارا چے کم پروسیجر دے پروسیجر مطابق بمونگ صوبائی حکومت و وفاقی حکومت سر دا شہ ٹیک اپ کہو چے آغا دنیا کے اچر تومی نو انشاءاللہ کوشش بکو چی آغا واپس راشی او دلتا قانون فیس کی. نور دو ملزمان دی پا دے کیس کے نو اوگو بانے ہم لگیا یوں او انشاءاللہ کوشش ہم دالے جزر تزر آغا ارس شی دے کے قطعاً حقیقت نشتا دا چھے واقع شوے دا نو اغینا بعد دا ٹول کو تختے دلی دی او نچر دا ایف آئی آر شوے دے او ندوی طرف لے ایف آئی آر کے دے شی دا چکم مدعیان دی چا سر دا ظلم شوے دے نو محکمہ پولیس او حکومت اگو سر ولاڑ دے. دا چکم خبر دا جی دے کہ یہ خبر خدا رہا چے نادر بے شک کچر تر سابقہ افسران رشتہ داری آج دا خبر دا نچر سابقہ افسر پا دے کیس کے دے تفتیش حوالے سر چا کوشش کرے دے چے پا دے کیس بال نے اثر انداز شی پہلا ما خبر او دین زیادہ چکم انورا امپورنٹ خبر دا اگر دا دا چے ملزم کا سو کمی مونگ دا تفتیش پر میرٹ بانے بکو انصاف بانے بکو او بالکل دے کے تاسو دا پزین کے دا شہر رام نہ ولے چے رب ملزم چا سر تعلق دے یا رشتہ داری دا یا سد یا سسٹیٹس دے نو اگل وجہ با سر سر رعایت ہوشی قط انا پری پلان والے سر خو جی اغدار چے دی خو مخ کے زما کے لین دین نو کنا سر زما کے پر خرچ کڑے وا انتقال نو شے اغس سلسلے کے دی اجرے ترا وقت چے بدے بنا خبر کو ول تبیا دا واقعہ شوی دا پری پلان کم حد پورے دے کم حد پورے نہ اچ کل ملزمان انشاء اللہ گرفتار کو چز مونگ تفتیش کل نور میچور چھ نو دا ٹولے خبرے با مونگ معلوم کو زخو مخ نہ دسر وا او دا مخ کم ٹریول ہسٹری وا او ٹکٹ چھ کم دے نو اگبان مونگ کار کے لو چھ ٹکٹ دا کم زین ارینج کو سنگ ارینج کو اف ٹکٹ ارینجمنٹ کے فیسیلیٹیشن چاو کو دا نو مت پوس پولیس ایکٹیویزم خدا سے دا چھ دا واقعہ شوی دا اگے نہ پس دا ٹول پولیس پ دے کیس کے لگیا دے تفتیش کے لگیا دے within no time مخ دا ٹول ڈی ایس پی دا ساسو ڈی ایس پی تنگی ڈی ایس پی سر ڈیری اگر آگلے دے within no time پہ 100 گھنٹوں کے ڈی پی او سب موقع تا ریسپونڈ کرے دے صحیح شو جی بلا خبر دارا چھے کم تاسو دا خبر کوئے کنے جی اگر دارے چھے اگر کرائم سین چھے کم دے جی چرت دا واقع شوے دا نوالتا اگر زیر سیکیور کولو دے پارا اگر کولو دے پارا آلتا مونگ پولیس اچھا ولے دے
بیا خبر ادا جے کم تاسو دا وے کنے پراپرٹی اٹیچمنٹ جے کم تاسو خبر کوی گرے اغه هم چرته ضابطے او قانون تحت دی نو اغه هم مون پروسس شروع کرے دے او اغه هم ملزمانو خلاف کیگی نور چې کوم تاسو دا خبره کوي لکه ګوره ما تاسو مخکې دا خبره وکړه چې تفتیش ټول تفصیلات چې کوم دي هغه زه تاسو سره دلته نشم یو یو خبره داسې ڈسکس کوله او مناسب ټایم باندې تاسو ڈسکس کوو خو مونږ ټیمونه چې کوم دي هغه په دې چار صده کې هم دي چار صده علاوه په نورو ضلعو په نورو صوبو کې هم دي او دغه ملزمانو گرفتاری دپاره دي او چاپې هم شروع دي یو کوآرډینیشن ورسره شروع دي دا بس چې کوم دی نه خبر نه حیات والا سره خبره کوي مونږ چې چرته هم په ملزمانو سلسله کې انفارمیشن نو ریډ هم وکړو دویمه خبر چې کوم تاسو دغه چې پولیس هلته ولې دی پولیس هلته چوکۍ جوړ کړی دی نو هغه هلته سر دي چې پولیس په دغه حفاظت کوي یا د ملزمانو حفاظت پکې ملزم خو چې خپله خو دې قانون نه یریدو کړه چې که تاسو وایئ چې یاره ملزم با اثر دی او قانون مو دغه نشي کولی خو دغه د قانون یره ده چې ملزم چې کوم دی دا ضلع نه ملک پرېښودو او هغه دی او بل دا دی چې دا هغه پروټیکشن هلته خو څوک شته نه هغه خو مونږ دې لپاره کړی دی چې دا ملزمانو ته دا میسج ورشي که ملزم سو نه باثر قانون نه بالاتر نه دی دویمه خبره دی کې دادا چې کومه تاسو دا وایي چېرا چوکۍ چرته ده چوکۍ خو ځکه ده چې ګورې مونږ دی کې یو ډېر غټ چې کوم هغه دا و چې کم دا مدیان دی کومه چې دغه دی وکټم فیملی دا نو هغو ته هم دا یو احساس تحفظ ورکو کچرے اگر دا گنی نو مونگ دا کما چوکے دا دے سلسلہ کے بیگاؤں مایا ڈی پی او صاحب سرا خبر رکھے دا مونگ دا لے چوکے پوزیشن دے مدیانو سلا سرا مشورے سرا پا اگر علاقے کے پا اگر کلی کے دے اگر خوخ زیتا ہم ریلوکیٹ کولے شو نو دا دا سے خبرن دا تاثر چکم تاثر دا غلط تے نو خبر خواہ دا چکا سنگا تاثر کا ایف آئی آر تاثر مستڈی کڑے ہی کنے جی سنگا دا واقعہ پیش ہوا نو هغه والے سره زموږ تفتیش هم داسې ویلې گیا دی او فیسیلیټیټر سره کوم تاسو خبره کوي نو هغه تم یو دوا درې سلور ټولو ته موږ رسو لا خو ډیر داسې په ابتدایي سټیج باندې دی ان شاء الله چې خدای خو خوا نو دې کې بل خپل پروګرس کیږي جی اوس په کوم چې موږ د اهم کې سونه شوې دي نو هغه خدای فضل سره ټریس شوې دي او دا خو موږ لپاره ډیر اهم کیس دی نو ګورې جی دا خو دغه چې موږ به دې ځنه انیشیټ کوو هغه لپاره چې کم کم فارمالټیز کم کم ریکوایرمنټس کول یا موږ کو لګیا یو هغه نه پس په نن سارم چې کوم ډی پی او صاحب سره خبره کړه چې دې ځنه چې انیشیشن وشي نو نه صرف دغه چې موږ به دې ځنه هغه شی شروع کوو بلکې هغه پرسو کوو بو نو دې کې زکه چې دا زما اختیار کې خو نه دی پولیس مون کوشش په دایو دا په پرسو کو چې هغه زر تا زر شارټیسټ پاسیبل ټایم کې هغه مونږ کوو ملیشیا وال چې کوم مونږ سره ثبوت وره هغه ملیشیا چې کوم ثبوت دی هغه خو مونږ تاسو سره شیر کو ڈی پی او صاحب تاسو سره هغه شیر یا کوم ټریول هیستوري دا کوم شیر کړي کچره ملګرو سره نه شیر شوی نو هغه سره به شیر شي ټیک شو دي یو خبره وره بل چې تاسو دا وایي چې را ملزم با اثر دی وره خبره دادا چې مرډر کیسز کیږي نور کم مرڈر کیس دے چې کم کې بودی د پاره ورته تاسو دیتا وګوره کنه چې دا مرڈر کیس دے دا موږ د پاره دا صوبای حکومت دی د خیبر پختونخوا حکومت دی کا پولیس ډپارټمنټ دی کا انسپکټر جنرل اف پولیس ډاکټر محمد نعیم خان صاحب دی دوی موږ ټولو د پاره دا کیس ډیر زیات اهم دی په پرایورټی باندې نمبر 1 کیس دی ڈی آئی جی دل تراغل دے ڈی پی او صاحب ایس پی انویسٹیگیشن لا منسٹر سلطان خان صاحب ایم این اے فضل خان صاحب دا ټول چرا روان دي نو زکر را روان دي چې ډیر غټ ظلم شوه دي او چې کم دا زموږ مدیان دي هغه په دیشی باندې 100% چې موږ په موږ اعتماد کوي چې هر قانون تاسو سره دي حکومت تاسو سره دي پولیس ډپارټمنټ تاسو سره دي او تاسو سره چې کم ظلم شوه دي نو وخت بل چې کم انصاف ورکول دي دا زموږ فرض دي زموږ ریسپانسیبিলিটি ډیوټي ده نو دا به موږ کو او زرتا زرب کو چې سونه خدای وسرا کړي دي نو اخ کې به موږ دغه یو کوشش شي نو دې کتا سودا وګورې چې یاره دا یو ډېر افسوسناک واقع خو وشو خو حکومت ته پولیس چا سره ولاړ دی ملزم سره ولاړ دی که مودې سره ولاړ دی تاسو خو ماشاءالله ټول ډېر پوی ملګری زموږ د میډیا نو تاسو مخې ته دی